اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم لیکچر نمبر 25 کې خوش آمدید یونٹ نمبر 3 کې نن به موږ ټاپک باندې ډسکشن کوو سبټریکشن اف فریکشن اف ډیفرنٹ اینڈ سیم ډینومینیټرز چې موږ به د دو فریکشنز سبټریکشن څنګه کوو چې په هغه کې د هغې ډینومینیټر ډیفرنٹ یا سیم وي اول به موږ د سیم د یو شانتي ډینومینیټر اگزامپل سالو کو زه لیکم 8 بټا 8 یا اوور 7 ماینس 3 اوور 7 دې ته لایک ډینومینیټرز یا لایک فریکشنز لایک فریکشن خو ته نشو ویلی خو لایک ډینومینیټرز ورته ویلی شو د کله چې لایک ډینومینیټرز راشي یو شانتي ډینومینیټرز راشي نو که هغه ایډیشن دی او که سبټریکشن دی په هغه کې به تاسو ډایرکټ د هغې یو ډینومینیټر واخلئ او باراني چې کوم سی دي نو هغه به تاسو لکه د دې 7 د پاسه 8 دی نو 8 به ولیکم دلته چې کوم اپریټر یوز کېدو کوم ماینس او کوم پلس هغه به تاسو لیکئ نو دلته ماینس دی ماینس به ولیکم بیا چې د دې 7 د پاسه کوم ډیجټ دی 3 نو دا به تاسو ولیکئ او بیا به د دې نه ماینس کوئ د 8 نه چې 3 لرې کوي نو 5 په پاتې شي او 7 به راکوز شي او دا به د ریکوایرډ انسر وي ډېر ایزي میتھډ دی ډېر اسانه دا خو موږ په دې لیکچر نمبر 24 کې هم په دې باندې ډسکشن کړی دی هغه ویډیو تاسو هم کتلی شئ د هغې نه به هم تاسو ډېر څه زده شي نیکسټ چې کله زموږ سره ډینومینیټر مختلف وي اگزامپل زه لیکم 28 اوور 15 ماینس 5 اوور 5 دا زموږ سره یو دوه فریکشنز دي او دا موږ ماینس کوو خو د دې ډینومینیټرز ډیفرنٹ دي مختلف دي نو دا به موږ څنګه سالف کوو تاسو ته ما ویل د دې د سالف کولو دوه میتھډز دي یو ته ویلی کېږي اکیولنټ میتھډ او دویم ته ویلی کېږي LCM چې د LCM موږ وایو LCM به موږ په پرایم فیکټرایزیشن میتھډ باندې اخلو نو اولنی میتھډ به موږ اپلای کوو equivalent fraction ده زه به ولیکم 28 over 15 minus 5 over 5 دا زموږ سره وړوکی ډینومینیټر دی دا موږ اول ګورو دې له موږ داسې انسا کې ضرب ورکوو چې دې نه سره 15 راځي که نه راځي 5 1 are 5 5 2 are 10 5 3 are 15 لکه چې کله موږ دې 5 له دلته په 3 کې ضرب ورکو او دلته په 3 کې ضرب ورکو نو دې نه به زموږ سره دا ډینومینیټر سیم راځي ګورئ ورته 28 په خپل ځای 15 په خپل ځای ماینس 5 3 are 15 5 3 are 15 نو ډینومینیټرز سیم راغله چې کله ډینومینیټر سیم شي نو دې ته ویل کېږي اکویولنټ فریکشن اوس په تاسو وکړئ د دې نه به یو ډینومینیټر راوالی او برنی چې کوم مین سی دی د 15 د پاسه 28 ته هغه به ولیکئ په منځ کې چې کوم اپریشن یا به ولیکئ او دې سره تر دې فریکشن د پاسه چې کوم ډیجټ ته هغه به ولیکئ نو سیم به تاسو سمپل اوس تاسو د 28 نه 15 ماینس کوئ دا به راشي زموږ سره 28 ماینس 15 8 نه چې 5 لرې کوي 3 2 نه چې 1 1 13 اوور 15 او دا زموږ سره نور نه سمپلیفای کېږي نو دا سمپلیفاید فارم دی الریډي که تاسو داسې نه ډایرکټ کوېسچن سالف کوئ د 8 نه چې 5 لرې کوئ 3 به راشي او بیا د 2 نه 1 لرې کوئ 1 به راشي نو ډایرکټ تاسو هم داسې سالف کولی شئ دویم میتھډ زموږ سره دی LCM د دې معلوم کو LCM چې د دې معلومو نو وبه لیکو 28 اوور 15 ماینس 5 اوور 5 ټیکنګ LCM چې معلومو دا کوم چې زموږ سره دا ډینومینیټر دی او دا یو دی دا به تاسو راوالی 15 او 5 په دې کې وګورئ تاسو 5 او 1 جمع کوي 6 او 6 په 3 باندې ډیویزبل دی نو وبه لیکئ 3 5 are 15 او 5 په نه ډیویزبل نه 5 به خپل ځای راشي که چېرته تاسو په دې LCM طریقه معلومولو نه پوهیږئ یا دا ویډیو په اول ځل باندې ګورئ نو تاسو مهرباني وکړئ د دې نه مخکې لیکچرز وګورئ تاسو لیکچر نمبر 22 21 23 22 په هغې کې دا موږ په ډیټیل سره سالف کړي دي هغې نه تاسو دا پروسس یا طریقه زده کوئ تاسو بیا 5 1 are 5 5 1 are 5 اوس چې کوم زموږ سره دا دوه
دغه راله فیکټرز دا په خپل منځ کې ملټیپلای کوي. د دې نه به راشي 3 multiply by 5 3 5 0 15. د دې LCM زموږ سره سره راغلی 15 راغلی او دا کوم چې زموږ سره 28 دی نو اوور 15 minus 5 over 5. اوس تاسو وګورئ تاسو 15 لا په دې سینسه کې ضرب ورکړئ چې د هغه نه 15 راشي. 15 لا چې زه په 1 کې ضرب ورکړم نو دې نه به ما سره 15 راځي او بهرنۍ چې کوم انسه ده نو هغه به سره ملټیپلای کوئ. دغه شان دی چې دلته کوم اپریټر دی هغه به تاسو ولیکئ ماینس دی. 5 لا په دې سینسه کې ضرب ورکړئ چې د هغه نه 15 راشي. 5 کم 5 5 2 10 5 3 15 5 3 15 نو 5 چې زه په 3 کې ضرب ورکړم د دې نه به 15 راشي. د دې چې دا کوم فیکټر راغلی دی له بیا په 5 کې بهرنۍ حصه کې ضرب ورکړئ. د دې نه به راشي 28 چې په کې ضرب ورکړئ د دې نه به 28 راشي او نیکسټ موږ سره ماینس دی ماینس په ولګوئ او 3 5 زار 15 او لاندې ډینامینیټر 15 دی او بل کوي وسو د 28 نه چې 15 ماینس کړئ د دې نه به راشي 13 اوور 5 of the simplified form دی. دا زموږ سره آنسر شو. نیکسټ به انشاءالله ایکسرسایز کې په دې کوېسچن باندې تاسو ضرور پوهه کو او که څه مشکل وو یا څه باندې نه پوهېدلې نو پلیز کمنټ کوئ تاسو به د هغې رسپانس جواب میلاویږي. تھینک یو سو مچ. د ځان ډېر خیر ساتئ. د الله په امان.